نن ورځ چې ده نن ډېر ضروري ورځ ده، دا د فالج ورځ ورته وایي. دا ورځ په ټول دنیا کې د فالج په باره کې لمانځل کېږي. فالج دا ته وایي چې په دماغ کې یا یو رګ بند شي یا یو رګ پټاو شي. په دواړو صورتو کې مرض چې دی فوراً یا د جسم یوه حصه ناکاره شي. دا ورځ په دې ضروري ده چې پاکستان کې د فالج بیماری ډېر زیات زیاتېدو ده. د دې ورځې نن مانځل د دې لپاره ضروري ده چې موږ په عوام کې او په ډاکټرانو کې د فالج په باره کې آګاهي او معلومات پیدا کړو. فالج دی چې هر فالج هر چا ته کېدای شي او په هر ټیم کې کېدای شي. که یو چاته ستا په نزدیکی خلکو کې یا ستا په همسایګانو کې یا ستا په کور کې یو چا اچانک یو دم سره یا لاس کار پرېږدي یا پښه کار پرېږدي یا په خبرو کې څه مسله راشي، په خبرو کولو کې ګانګوړه شي یا خبرې نشي کولای، او یا چې ده دا مخ چې کوم دی دا مخ و یوه خواته وغورځېږي، نو دې ته دا د فالج علامات دي او پکار دي موږ د دې ټایم نوټ کړو او سیده موږ ایمرجنسي ته راورسو. تا ته معلومه ده چې سټروک ډېر د فالج ډېر عام شی دی او خاص کر زموږ په علاقه کې د دې سم مینجمنټ یا سم علاج نه کېږي. موږ په اندازه باندې دغسې ویلی شو او کومې سټډیز دلې موږ کړي دي چې په پاکستان کې تقریبا روزانه 1000 کسانو ته فالج کېږي او په دا 1000 کسانو کې تقریبا 400 مري. له دې اندازه وګورو چې پاکستان کې تقریبا هر کال 1,00,000 سیونه چې تر 500,000 کسانو پورې د فالج د وجې څخه مري. چې معلوموي چې دا وجه څه شوی دی، په کې بلډ پرېشر ګورو، شوګر یې ګورو، کولیسټرول یې ګورو، وزن یې ګورو، سګرېټ څکوي یا خدای نخواسته بله نشه کوي یا د زړه یو څو بیماریان دي چې په کې به دغه طرف فالج کېدلی شي. زموږ مریضان له بده مرغه هغه پر ټایم باندې ډاکټر ته ځان نه رسي. زموږ په خلکو کې په شو په علاقه کې تر اوسه پورې هم هغه بندول چیلم مکل څلوښت ورځې بند کړي، هېڅ مه ورکوه، نه مې لمبوه، مه خوراک د دوا ورکوه. دا شی څه دی؟ ډېره بده خبره ده. باید سي مریض ته فالج سمدستي تر ډاکټر ورسي. پرایویټ دی نشي پیسې لرلی، سرکاري هسپتال ته راوړي، هلته سیټي سکین کېږي، ام آر آی کېږي، هلته بیا دغه معلومه شي وجه څه شی دی. موږ ته معلوم څلوښت ورځې سړی بند شوی، څه راسي بیا یې د لاسونو داسې څه وي، د لاسو پښه هغه فالج والا لکه سپنګ جوړې ده، تر سخت څه وي، نو که ته پر وخت باندې فیزیوتراپي وکړې کم از کم هغه چم بنه کړي. امریکن سټروک اسوسیشن او امریکن هارت اسوسیشن دا وایي که ته غواړې چې د زړه د بیماریانو څخه د دماغ د دوایانو د بیماریانو څخه ځان بچاو کړې، نو په دنیا کې اته شیان دي چې دا وکړه. دغه دپاره ډېر وسایل نه دي پکار، پیسې نه دي پکار. هغه اول دا د سګرېټ دی، دویم دا د سیډنټري لایف سټایل ورته وایي چې دا موږ د آرام د عیش وړې ژوند تر وو مړی وخوره پر ویده سي. دا علاقه ته واک شروع کړه، که دی واک لږ کوئ بیا رننګ شروع کړه، منډې شروع کړه، اکسرسایزونه کوه. دا یې دویم. دریم دا دی چې خپل وزن چې دی دا د سټنډرډ د معیار مطابق وزن باید ستاسو ډېر نه وي، موټه ډېر نه دا سم کې. دریم دا ته خوب څه شو وکړې، واته ګڼټې ښه د مزې خوب چې پاکې پر سکون خوب یې دا وکړې. او بل دا دی چې آیډیل خوراک استعمال کړي. خوراک کې دا تره شیان چې پاکې غوړ او غوښې او مالګه کم وي، سبزي ډېره وي، فروټ ډېر وي. دا 15 شیان سو. درې شیان دا دي چې هغه به ته ګورې، یو بلډ پرېشر هغه باید چې نارمل وساتې. موږ نارمل بلډ پرېشر وخت وسي د یو چا بلډ پرېشر 120 بالای لاندې اتیا باید تر دې پورته نه وي، لیکن زموږ وایي چې که چیرې داسې نه شي کېدلی کم از کم تر 120 تر 90 خو نه پورته نه وي. بلډ پرېشر به ګورو، شوګر به ګورو. شوګر باید چې د روغ سړي هغه په تس نس باندې تر 110 بالای نه وي. که چیرې یو سړی تر 110 بالای یو 120 لاندې شوګر لري، د وینې شوګر په تس نس باندې، دا سړی پر خطر دی د شوګر مریض جوړ شي. نو که چیرې تر 120 بالای سي پر تس نس باندې د شوګر، بیا خو نو دی د شوګر مریض. نو شوګر وکتل سي، بلډ پرېشر وکتل سي او کولیسټرول وکتل سي. نو دغه ته شیان خو بیخي په اسانه دي. نن سبا په کوټه کې هم یو علاج شروع شوی دی چې هغه ته ټي پي ای وی، دا یو ستنه ده، ګرچه ګرانه ستنه ده، تقریبا داسې په 1,500,000 روپۍ پورې پرې وځي. دا که یو مریض موږ ته ښه تر ګردو دغه ښه دی په اوله ګنټه کې ځان راورسي، لیکن که بیا هم دی تر څلور نیمې ګنټې مخکې هم ځان راورسي، نو بیا دغه ستن ورته لګېدلی شي چې هغه ستن د دی له ډېرې مزدوري څخه خلاصولی شي.